بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ سره د MS Office 2013 لیکچر نمبر 33 د 33 نو را به شو اوپن وکړو اکسل فرض کما اوپن کو نو فارمولې آلریډي ختم شوې. نن به شروع کوو مینیو هوم مینیو انسرټ پیج لی اوټ فارمولا ډیټا ریویو ویو. په دې کې هوم مینیو انسرټ او دا بعضې موږ آلریډي په MS وړ کې ویلې وې، موږ په MS وړ کې ډسکس کړی وي. نو د کاپي چې څه کار کټ چې څه کار و هغه موږ په وړ کې ویلو، کافي فارمیټ فینټر پیسټ دارنګه ټول موږ ویلي وو. زه فلحال لږ معمولي شان ډسکس کوم. فرض کا ما داسې یو رینج ولیکو، اوس دا څه کوم دې ځای نه داسې سلیکټ مې کو او کټ کو مې داسې سمپل دې ځای نه ما کټ کو. اوس بل ځای کې هغه ږدمه دا ویل چې زه دې ځای کې فرض کړم چې دلته دي دا راشي ځای کې څه کوم زه سمپل به داسې پیسټ کوم. دې ځای نه کټ شو ختم شو، دلته کې څه شو راغی پیسټ شو. آلریډي موږ دا خبرې کړلې. دې شارټ کټ کی چې کوم دی نو کنټرول پلس ایکس و، کنټرول پلس ایکس شارټ کټ کی و، کنټرول پلس وی د پیسټ و. بیا دغه شان ته وینځه کافي اخلم، نو دا مې سلیکټ کو دا رینج داسې کافي مې کو داسې دې ځای کې څه کوم پیسټ کم داسې دې ځای کې داسې پیسټ کم. دا موږ داسې پیسټ کولی شو، کافي پیسټ موږ داسې هم کولی شو. آلریډي مخکې موږ دا ډسکس کړی دي. فارمیټ پینټر کار سره فارمیټ پینټر کار دا چې کله موږ یو رینج لا څه فارمیټ ورکو، فرض کما دا فارمیټ د رینج لا ورکړی سي او فرض کړه چې بولډ مې کړو، اټالیک مې کړو، انډرلاین مې کړو. داسې دا ولا ما څه کو فارمیټ مو ورکو کنه. اوس دا فارمیټ به لاندې اپلای کول غواړم، نو چېرته به راشم په هغه ځای کې به کرسر ودروم، فارمیټ پینټر ته به راشم، باقي به څه کوم داسې دې ورکوم، د هغې باندې هم دا اپلای شو. زیات ټایم پې نه ویسټ کوو، آلریډي مخکې ډسکس شوي دي. بل دا زموږ سره فرض که موږ د اردو لیکل کړلي یا داسې نور څه لیکل هم کړلي، هغې له موږ سره سټایل ورکوي یا انسي دي هر څه چې دي داسې سټایل موږ ورکوو. دې له موږ هم داسې سټایل ورکولی شو. یا فرض که ما سره اردو نومونه دي، فرض که زه لیکم چې اسد دی، فرض که خان دی، دارنګه زه نور څه لیکم او هغې له زه څه ورکوم بیا هم سټایل ورکوم. دې ځای نه هم موږ داسې سټایل ورکولی شو. داسې آلریډي مخکې موږ دا ډسکس کړي دي په وړ کې. دغه شانته کې د سایز ده، نو سایز هم موږ داسې انکریز کولی شو داسې او داسې ډیکریز کولی شو، یعنې کمولی شو زیاتولی شو دې ځای د سایز. دغه شانته کې دا بوړ کولی شو چې بوړ یې کو، اټالیک یې کو، ترچا شي، انډرلاین لاندې ته لاین راشي. دا آلریډي موږ ویلي دي. اوس چې کوم څیز دی دا انتهایي امپارټنټ دی، بارډر مطلب دا چې کله موږ دا پرنټ کوو، دا کومې خانې چې موږ ته ښکار دا کوم سیل چې دا به اوس نه پرنټ کېږي. دا چې نه پرنټ کېږي نو دې لپاره نه موږ بارډر اپلای کوو چې دا پکې پرنټ شي. فرض اوس دا ویلیوګانې څه کوم پرنټ کوم، کنټرول پلس F2 د پرنټ ریویو شارټ کټ دی، دا به داسې پرنټ کېږي. که موږ تاسو وګورو دلته کې فرض که ځان ته لږ غټ کړم، په دې کې خانې څه شوې نشته که نه. زه څه کوم دا ځینې کلوز کوم، دلته کې رالم اوس څه کوم بارډرز ورکوم. بارډر باټم بارډر لاندې به راځي، څنګه چې آلریډي مخکې موږ ویلي وو. ټاپ بارډر د پاسه به راځي، لیفټ سایډ ته، رایټ سایډ ته، نو بارډر به ختمیږي. فرض که ما آل بارډر څه کړو اپلای کړو، هغه رینج به څه کوو سلیکټ کوم، وروسته بارډرز ورکوو. ښه بیا فرض که زه اوس کنټرول پلس F2 شارټ کټ و د پرنټ پریویو، نو اوس وګورئ بالکل هغه دغه څه شو بارډرز ورسره رال. ډېر انتهایي امپارټنټ دی. ښه ده اوکې، دا به دې نه کلوز کړو داسې. ښه دا بارډرز شو. دغه رنګې زموږ سره بل دی چې دې ځای نه هم موږ دا سایز څه کولی شو انکریز کولی شو، انکریز فونټ سایز دې ځای هم داسې انکریز کولی شو او داسې څه کولی شو ډیکریز کولی شو، کمولی او زیاتولی دې ځای نه هم شو. مخکې موږ آلریډي ویلي ده. دغه شانته کې فرض که زه یم چې دې ځای نه د 45 له څه ورکړم کلر ورکړم، فرض که داسې هایلایټ یې کړم. فرض که دا کلر نه بل کلر مې ورکړو، دا ورکړه، فرض که داسې بل یې ورکړه، ستا خوښه ده چې کوم تاسو ورکوئ هغه داسې ورکولی شئ. دې بل داسې بل دې خانې له دې سیل له داسې بل څه دغه ورکړه، دې له دا یې ورکړه. داسې مختلف موږ ورکولی شو. بل زموږ سره فونټ کلر، نو فونټ کلر فرض که موږ دا فونټ دی لیکلی دا موږ څه کوو داسې چینج کوو. فرض که داسې ریډ والا ورکړه،
داسې زیړ ورکړه، داسې بل څه وله ورکړه، ستاسو خوښه ده چې کوم تاسو ورکولی شئ داسې ورکولی شئ. ښه بل موږ سره ټاپ الاین کم سایډ ته وړو نو موږ داسې دا وړی شو. ټیک ده، فرض کړه سنټر ته شو، داسې د پونټ ته ګور داسې د سیل کې د اپ سایډ ته راسره راشي اینه ټاپ الاین د بر سیټ ته شي، داسې سنټر الاین دی سنټر ته شي لیکل چې کوم دی. دغه شان ته کې موږ سره باټم الاین داسې لاندې شي نه، خیال هم دی ورته لیکل داسې بره لاندې راځي. ښه دغه شان دا موږ الاین لیفټ سایډ دا لیکل چې کوم دی اوس رایټ سایډ ته دی سیل کې کنه، دا رایټ سایډ ته دی، دا لیفټ سایډ ته وړو داسې وړی شو، دا سنټر ته راوړو داسې راوړی شو، دا چې کله موږ رایټ ته وړو داسې وړی شو. آلریډي مخکې موږ دا ویلي دي. فرض که یو سیل دی هغه زه داسې روټیټ کوم، داسې اورینټیشن ورکوم، په کم انګل باندې ورکوم نو هغه انګل فرض که داسې شوې داسې مې روټیټ کړو، یا فرض که ورټیکل ټیکسټ داسې راشوي. اکثر تاسو به یې کلینډرز کې داسې وي که نه، کله چې موږ کلینډر سازو نو داسې به هغه انسیبل کې داسې په کار وي، موږ داسې هم دا لیکلی شو ورټیکل راشي. ښه دغه شانته کې روټیټ ټیکسټ ډاون داسې ډاون سایډ ته روټیټ کی، بالکل موږ داسې دا کولی شو. ښه امید دی په دې پوه شوي یئ. ډیکریز انډنټ کم سایډ ته وړې، انکریز داسې دې سایډ ته راوړې او که داسې دې سایډ ته راوړې، لیفټ او رایټ ته داسې راوړی کېږي په دې خانه کې. ټیک شوه، ټیک ده که نه، داسې ورسره هغه سیل څه کېږي غټېږي. ښایي ګورئ ورته ټیک شو که نه، سنټر ته څومره راوړې خو هغه سیل به اوس هم هغومره غټېږي. ښه داسې هم موږ دا کولی شو. کنټرول پلس زیډ به کړو داسې ښه چې خپل حالت ته راشي. بل رپ ټیکسټ دا چې زموږ سره دا کالم وایز دا مرچ کې داسې فرض کړه زه یم چې دا څه که دا ټول یو که داسې فرض که داسې کوو چې فرض که زه یو خانه را دې ځای کې زه څه لیکل کوم که نه، فرض که زه لیکل ما کوم داسې سیل مخکې روان دی داسې مخکې وروځي، زه یم چې نه بل سیل د دوی نه قطع کوي، همدغه شان د لاندې څه کېږي راکوزېږي دغه شانتې لاندې. فار ایگزامپل داسې په دې باندې ما ټیکسټ راف ټیکسټ کو داسې آن مې پې کوی، یو قسم هایلایټ چې کوم څه شي نو هغه زموږ یو قسم آن اپلای شوی وي. دې باندې موږ اپلای کړو نو اوس که موږ لیکل کوو په دې سیل کې داسې ښکته به راځي، خو داسې رایټ سایډ ته به خانه څه کوي سیل د داسې مخکې نه بوځي نه رایټ ته ډاون ته راغی. دغه شانتې موږ دا یوز کولی شو. بل موږ سره دی میج اینډ سنټر. فرض که اوس زموږ سره یو څیز دی، فرض که دې ځای کې لیکل کوم او دا خانه فرض که داسې زموږ سره څه وي وړه وي، دا ټول به څه کم داسې ډیلیټ به کړم او دا هر څه به ختم کړم. ټیک شو، ته واپس هټ کړو داسې. ښه فار ایگزامپل زه داسې وکړم چې هلته کې واپس لیکل وکړم، زه لیکم چې داسې څه لیکل مې وکړو رینډم دی، صحیح شوله. دا لیکل که ستاسو خیال وي دلته کې وګورئ دا خانه څه کړې زه پرې داسې راواغسته که نه، زه ووایم که نه، یا فرض که موږ داسې سره رینج ولیکو داسې زه څه کومه کنټرول سی کافي، کنټرول پلس وی پیسټ، کنټرول پلس وی پیسټ. دې ځای کې ما را څه کړو داسې پیسټ کړو. اوس وایم چې دا درې وړه خانې څه شي دا یو شي مرج دی شي، نو مرج اینډ سنټر داسې شو، داسې مرج شوې یوه خانه دې ساده شوه او څه شو دا سنټر ته راغلل. ټیک شو، نو مرج یې کړو را یو ځای کړو او سنټر ته داسې راغل. بل موږ سره جنرال، نو دا عام جنرال فارم کې جنرال مطلب چې بیسل کې موږ هر څه لیکلی شو. فرض دلته ما څه لیکل وکړو 56 مې ولیکو داسې، واپس مې دلته کې کلیک کړو داسې. اوس دا څه کوم نمبرز ته چینج کوم، دا به داسې نمبر کې 0.00 وسه شو اضافي شو. دغه شانته کې دا کرنسي ته چینج کوم، دا ډالر ساین وسه شي داسې راشي چې مطلب $56. بیا چې کوم دی نو اکاونټینګ ته چینج کوم، داسې اکاونټینګ به سمپل دا سټایل راشي. ټیک ده، دغه شانته کې موږ دا ټول اپلای کولی شو. بل زموږ سره دی شارټ ډیټ او لانګ ډیټ. فرض که زه یو ډیټ ولیکم چې نن سیم تاریخ دی 24 فرض که 03/2020 دا ما ولیکو خو انتهایی شارټ فارم کې دا ډیټ. ټیک ده که نه، دا څه کومه لانګ ډیټ ته کنورټ کوم، لانګ ډیټ ته څه کوم دا چینج کوم، داسې به لانګ ډیټ ته څه شي دا
فرض کړه اوس دا ډیټ چینج کوم لانګ ته نو وسله وفکې نو هغه حل شوه. فرض کړه داسې ما په لانګ باندې کلیک کړو لانګ ډیټ باندې دا به داسې راشي نه هېڅ مطلب هېڅ یې ونه ښودو. سر دې ځای کې واپس څه لیکمه زه همدغه لیکمه چې 24/03/2020 دا ما داسې ولیکو. فرض کړه دلته کې دا جنرل دی که نه دا به څه کوم داسې ډیټ ته به راشم لانګ ډیټ ته رالم. ټیک شو نه لانګ ډیټ سره وانه غوسته که نه سمپل ولي دا مو سره سیل وړوکی سیل به څه کړو داسې غټ کړو اوس څه که دا چینج کا لانګ ډیټ ته رس یار ولي فرض که شارټ ته چینج کو او واپس جنرل لانګ ډیټ باندې فرض که دی نو داسې کوو چې دا به واپس داسې وړوکی کړو ډیټ په لږ چینج کو. فرض که زه لیکم چې 12/2020 مثال ما داسې ولیکو. ښه اوس دا هیش چې موږ ته ښکاري نو دې مطلب دا دی چې دا موږ داسې دا سیل وړوکی دی. فرض کړه ما داسې دغه ته چینج کړو دا لانګ ډیټ ته چینج دی که نه لانګ ډیټ کې الریډي موږ لیکل وکړو دا داسې موږ داسې غټ کړو ورته اوس هم پکې نه ځایږي داسې نه. اوس ورته وګوره شارټ ډیټ څنګه موږ سمپل لیکلی و چې 12/2020 هغې سره راواغستو 3 ډسمبر 12/2020 هغې فل فارمیټ کې راواغستو نو موږ داسې هم دا کنورټ کولی شو. ښه بل موږ سره دی فرض کړه زه لیکل وکړم 45 مې ولیکو داسې اوس دې باندې موږ داسې ډالر ساین لګو داسې به لګولی شو په دې موږ کلیک کړو داسې به کې بیا ډېر څیزونه دي هغه د هر کنټري خپلې کوم پیسې چې روپۍ هغه خپل دغه سیمبل وي ټیک ده. پرسنټ داسې کنورټ کولی شو پرسنټ نشان به اوس راځي داسې کامه د روپو سټایل کې به راځي. فرض کوه زموږ سره صفرونه دي نو صفرونه موږ داسې انکریز کولی شو زیاتولی شو اشاریې نه بعد چې کوم وي او داسې کمولی شو. ښه دا هم ډېر امپورټنټ څیز دی. ښه موږ داسې دا کولی شو نو نن پورې همدومره کافي ده. انشاءالله نیکسټ لیکچر کې به باقي کوو. د الله فامان.